بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. دی سورت مبارکہ ته سورۃ الحدید او دا مدنی سورت دی. یو کم دیرش آیاتونه دی او څلور پکې رکوعان دي. نازل شوی دی پس د سورۃ الزلزال نه. د قرآن پاک د ترتیب په لحاظ سره پنځوس دی او په نزول کې 94 نمبر دی. د مخکی صورت سره ربط او مناسبت دا دی چې مخکی صورت واقعہ فسب به بسم ربک په لفظ د تسبیح باندې ختم شو، نو دا صورت هم په لفظ د سبح باندې شروع شو. دی صورتونو ته سورۃ المسبحات وی. دا څلور صورتونه دي او پنځه صورت دي: سورة حدید، حشر، صف، سورة جمعہ، سورة تغابن. چې دا په لفظ د سبح باندې شروع دي. او حدیث وکړه غیر د نبی علیه الصلاة والسلام یقرأ المسبحات قبل ان يرقد. د وضو کېدو نه مخکې به نبی علیه الصلاة والسلام دا سورتونه لوستل او فرمایل به چې فیهن آیة افضل من الف آیة. و په دې صورت کې یو آیات چې هغه د زورو آیاتونو نه بهتر دی، هو الاول والاخر، د آیات ته اشاره ده. نو دې کې دا درې صورت په لفظ د سبح باندې شروع دي او سورۃ جمعه او سورۃ تغابن هغه په لفظ د یسبح باندې شروع دي. نو په دې درې صورتونو کې صیغه د ماضی ده او په هغه دوو صورتونو کې صیغه د مضارع ده. کله کله بعد سورتونه په لفظ د سبحان باندې شروع کیږي، لکه په لسمه پاره شروع کیږي سبحان الذي اسرا بعبده، او کله کله قران پاک کې سبح په صیغه د امر باندې راځي. مفسرین لیکي اشاره دی ته دا چې هغه ذات د ازل نه والي تر ابده پورې فحال کې او په موجوده زمانه کې او په هر وخت کې داغه تسبیح او پاکوالی دی. نو سبحا دا الله پاکی بیانی ما فی السماوات و ما فی الارض، هر هغه څه چې په اسمانونو کې دی او په ځمکو کې دی. نو دا الله تسبیح دا اعتقادا و قولا و عملا. دا عقیدې په لحاظ سره به انسان دا الله جل شانه ذات د صفات د مخلوق د صفاتو نه منزه ساتي او قولا داسې خبرم به نه کوي چې دا الله جل شانه د ذات په تنزیه باندې سو گوتا راشی یا سو اغیط نقصان ورسی او عملی طور امداسی نکی چی دا اللہ جل شانو رو نعوذ باللہ تنقیص راشی. نو اللہ تعالیوی چی پا دیزمکا و اسمان کسی دی، نو دا ټول دا اللہ جل شانو رو تسبیح بیانی. او دا تسبیح یا حالند و یا قالند، یعنی یا خوب وجب باند تسبیح وی. او یا دادا یو انسان یو سیز جوړ کی، نو دا غی تصویر په شا باندې د مصور هغه حسن ښکاری. نو که دا تسبیح حالن شي، د دې کائناتو په شا باندې ذات د الله جل شانهو واضح ده. لکه د اوبو تسبیح دار چې هغه شور کې چپی وي، د ونو تسبیح دار چې دا څانګې خوځي را خوځي، نو دې تسبیح حالن وي. او باز علماء وشن دا تسبیح قالن ده. دا هر اشا دا اللہ جل شانمو تسبیح وی خمون گوتا سبیح نپوی وی لکا فی لسم مقارکی تیوشیلو و ایم من شاین اللہ یسبیخو بخمدی. اللہ وی دنسی وسیز بنی مگر آغاز مونگ تسبیح بیانی ولیکن لا تفقهون تسبیح هون، تاسو دا آغی کو تسبیحاتو باندی نپوی وی. دو اشتم سپارکی تیوشیلو داود علیہ السلام چې بزرور وی، نو یسبحنا و الطیر، مارغانو با موسر تسبیحات وی، آغرونو موسر تسبیحات وی.
پیغمبر علیه السلام چې کوم استن ته به خطبه وی او کله منبر جوړ شو ناغستن په جلا شو ول او حنین داسې څنګه والی لکه د ماشوم ته څنګه وی. نو مفسرین لیکي چې د الله تسبیح هر اشاد الله تعالی پاکي بیانې سبح لله ما فی السماوات والارض د الله پاکي بیانې هر غسه چې په اسمانونو کې دی او په ځمکو کې دی. نګوره د الله جل شانه د چا تسبیح ته د چا عبادت ته اجب نشته و دغه د الله تعالی امتحان دی و د بندگانو باندې مختلف احکامات یې خېلي. و هو العزیز الحکیم او هغه ذات العزیز زورور دی فی فعله یا فی صنعه الحکیم او الله تعالی حکمت والا دی. نو دی که دا اللہ جل شانه دو اسمای حسنا ذکر که یو العزیز دا عزیز صفت قرآن پاکی تقریبا 98 پیری را گلده خو 48 پیری دا عزیز سر الحکیم را گلده. نگو را کل کل یو انسان زور بوشی نو آغا دا آغی خپل زور ورتیان غلط فیدا خود دا اللہ جل شانه زاد زور ورده خو الحکیم و حکمت والده آغا زور ورتیا دا اللہ تعالی بیزای نیستمالی چا سره ظلم او زیاتی نه کوي. د دې وجه نه دنیا کې یو انسان له ساعتار ټیراله نو ده باندې چکن بیلنس پکاري یاره سنه دې د خپل طاقت غلط استعمال کړي. نو د الله جل شانه ذات عزیز دی لا یغلب علیه احد هو سره حکیم هم دی. له ملک السماوات والارض اصل کې دا و چې ملک السماوات والارض له دا جار او مجرور سره دې مخکې نه راځي. مفسرین لیکي دي کې حصر ته اشاره ده یعنی دنیا کې وړې وړې بادشاہي شته خو اصل بادشاہ له ملک او سماوات ولړ خاص د الله د پاره بادشاہت د اسمانونو دی او د ځمکو دی. حقيقي بادشاہ د الله ذات دی. یحیی و یمیت الله پیدا کول کوي او مړ کول کوي او هو علی کل شیء قدیر او الله په هر شی باندې قدرت لرونکی دی. دغور د اسماء الحسنا ذکر کو د کېرادو په مشرکین باندې چې هغه بد الله جل شانه هو ذات سره شرک کو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه د بیت الله شریف کې درې سو شپږ بوتان پراته او هغه ته مختلف ذمہواری حواله کړې دا د خیر ذمہواری دا د شر ذمہواری دا د رزق دی دا د ګوزن دي دا رته به دي دا رخوي دي دا د من داني دي دا مختلف زمواله او تسپاره دي. الله وين سبح لله بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله پاکي بياني الله لرا ما في السماوات هر هغه څه چې په اسمانونو کې دي ولر دي او پزمو کې دي او هو العزيز دا غزا زوره ورده یا حکیم و حکمت والده دي. له ملک السماوات والارض خاص د الله د پاره بادشاہ د اسمانونو او د ځمکو دی. یحیی و یمیت الله جم دی کول کوي مړه کول کوي او هو علی کل شیء قدیر الله په هر څه باندې قدرت لرونکی دی. استغفر الله.